بسم الله الرحمن الرحیم مونږ د ټیمپلیټ په ترو باندې د کلاس او د ډیټا ممبرز یا د یوزر ډیفاینډ فنکشن د جنرالایزیشن سٹارټ کړی وو. دلته که تاسو خیال وکړو مونږ په د پیله سټیټمنټ کې څه کړی دی، جنرالایزیشن د کلاس کړی دی. اوس د کوم چې مونږ جنرالایزیشن دپاره دلته کوم ویریبل لیکلی ټي، دغه کې مونږ ډیفالټ ویلیو څه سیټ کړی ده، دغه کې مونږ انټیجر دا څه مطلب شولو چې دا دلته چې دا کوم ټي دی دا اصل کې څه دی، دا انټیجر دی. نو دغه کې که دلته تاسو خیال وکړو ما په دغه ځای کې څه کړی دی، دا ټایپ مو سره نه یې لیکلی. څه له نه یې لیکلی ځکه چې دلته ما په دغه انیشل سټیټمنټ کې ډیفالټ ټایپ چې کله هم دغه له ډیټا راسي نو کمپایلر ته ویل نه وي پکار چې دغه له انټیجر ټایپ دی ورکړي، دغه له خپله باندې انټیجر ورکوي. دغه نه علاوه فلوټ، ډبل، لونګ چې کوم ټایپ هم رالاګي نو به څه کوي، دلته به ټایپ ورسره لیکي چې دا د دغه ټایپ ډیټا ده. نو په دغه باندې به څه وشي، دا کوم یو کنسټرکټر دی، پیرامیټرایز کنسټرکټر دی. په دغه باندې به پیرامیټرایز کنسټرکټر کال شي. پیرامیټرایز کنسټرکټر دغه کې تاسو کتای شو دا نمبر یې موږ سره څه دی، دا یو کنسټرکټر دی د دغه فنکشن. په دغه کې په دا ټي کې موږ سره ډیفالټ ټایپ څه انټیجر دی، نو دا انټیجر به په دغه ان لبټ نیچر څه کی دا به انټیجر کی. دلته موږ سره دا نو نیچر د کوم نم دی، دا نم په نیچر کې ډیفالټ انټیجر دی. نو په دغه نم کې به څه واچل شي، دا چې کوم انټیجر ویلیو دا به پکې واچل شي. دغه نه بعد بیا موږ سره څه دی، دغه نه بعد موږ د ډسپلی لپاره شو فنکشن لیکلی. په شو فنکشن کې ریټرن ټایپ موږ څه لیکلی، وایډ لیکلی، ځکه چې موږ ته ویلیو څه نه ریټرن کوو. او دغه نه علاوه موږ څه کړی سی اوټ سټیټمنټ کې چې کوم ټایپ ډیټا په څه کې وي، په دغه نم ویریبل کې یا ډسپلی کا. نو چې پهله پکې انټیجر ده نو دلته به دا ویلیو انټیجر وي. دویم کې بیا موږ ډبل ټایپ ویلیو ورکوو، که دا ډبل وي او کته چې زه دا فلوټ کوم دواړه موږ سره یو مطلب دی. دلته ما فلوټ کړه خو په ډبل کې د پوینټ نه بعد هم ته د 15 ډیجټ پورې ویلیو ورکولی شي، دا ډیټا بې تا نه لاست کېږي. زه به دا کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دی، رن به کم چې رن یې کم نو دلته به مولا دوه قسمه ویلیو راکړي، یوه به موږ له انټیجر ویلیو راکړي ډسپلی کې، تاسو کتای شو یوه انټیجر ټایپ ویلیو ډسپلی کړله او دویمه یې موږ سره څه فلوټ ټایپ ویلیو ډسپلی کړله. انټیجر موږ په ډیکلیریشن ټایم کې چې کله موږ د ټیمپلیټ ډیکلیئر کالو په اخټینګ کې ډیفالټ ویلیو سیټ کړله، بقایا به موږ چې کوم قسم ویلیو پکې سیټ کوو نو به دلته موږ په خپله باندې لیکو چې دغه ټایپ مطلب دغه آبجیکټ لا دا ټایپ ورکا. د آبجیکټ لا انیشلی د آبجیکټ لا موږ ټایپ شې سیټ کړلو چې دا آبجیکټ په انیشلی دا به موږ سره انټیجر ټایپ وي. او بیا که ته وغواړې چې ته جنرالایز کې نو جنرالایزیشن پکې موږ الریډي کړی دی. دغه کې دا فلیکسیبیلیټي شته چې ډیفالټ انټیجر به مې اکسپټ کوي چې نور کوم ټایپ ډیټا ولرته راولګي هغه ټایپ ډیټا به موږ سره پکې اکسپټ کېږي. دغه نه علاوه بل اګزامپل دی، دا به وکړو موږ سره نورمالي موږ څه وکړلو، یو کلاس هم واخیستو هغه موږ یو جنرالایزیشن د کلاس ولکو، موږ یو ډاینامیک ارې جوړو. اوس ډاینامیک ارې کې مطلب دا چې دا اوس موږ څه وکړلو، دلته چې کومې موږ سره جنرالایز ډیټا ټایپ دی، د کلاس یو کلاس هم موږ سره یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی، دا یو جنرالایز ډیټا ټایپ دی. دا جنرالایز ډیټا ټایپ دلته موږ څه واخیسته، ارې واخیسته، ارې نه پوینټر ویریبل هم واخیستو. ما کې څو ورځو نه تبه ورشنډه مو اوس ټول هغه وکړل چې ګڼېږم هغه خو سره لاګي نن مخې هغه کړي اپیټکي یا چا نو ډېر سخت سوای کی مو هغه بار بار ډسټرب کوي. موږ یو پوینټر ټایپ ویریبل واخیستو د څه شي لپاره چې د په ترو باندې زه د ارې د ډاینامیک ارې انیشلایزیشن وکم. بیا موږ یو انټیجر ټایپ سایز واخیستو. اوس دلته که تاسو وکړو موږ دا څه اخیستی دی، دا یو کنسټرکټر دی که نه، کنسټرکټر د کوم ټایپ کنسټرکټر دی، دا پیرامیټرایز کنسټرکټر دی. څه لا موږ سره پکې یو انټیجر ټایپ ډیټا پکې رادرومي، که چې کوم ټایپ ډیټا موږ راولګو دا به موږ سره سایز ته اساین شي. دغه نه علاوه چې دا کومه ارې ده، دا ارې زه غواړم چې دا زه ډاینامیکلی انیشلایز کم. اوس دا ارې کې موږ ویلیو دا موږ څه له دغه ځای کې پوینټر اخیستی دی. ګوره په رن ټایپ دغه ځای کې د سایز مطابق زه ارې چې جوړ کم نو دا به څه شي، دا به یو کلاس آبجیکټ شي که نه. د دغه کلاس آبجیکټ موږ سره کوم قسم آبجیکټ دی، دغه ته موږ یو په پروګرامینګ کې انونیمس آبجیکټ. اوس د انونیمس آبجیکټ مطلب دا په میموري کې شته خو نامه یې نشته ځکه نامه ولا موږ نه ورکړې. دا چې دا موږ سره د جنرالایز ټایپ دی که نه، مطلب یو جنرالایز ارې د سایز ولا جوړه که سایز کې به یو انټیجر ټایپ ویلیو وي او دا سیو که په څه شي کې په دغه پوینټر ویریبل کې د دغو دواړو ټایپ سیم دی. ګوره دا مې موږ سره ټي دی
او دا چې کومه پوینټر ارې ده دا مې موږ سره نو دلته یوه ارې به کریټ شي د دغه ریفرنس به موږ سره سټور شي په څه شي کې په دغه پوینټر ویریبل کې په دغه کې سیو شو نو موږ څه کړای شو موږ ډایرکټلی نه بلکې انډایرکټلی د ایډرس په تھرو باندې په دغه ارې کې به موږ انیشلایزیشن کو ډیټا به پکې اچو ډیټا به تراخلو ډیټا ته موږ په څه شي پکې اچو په سیټ ویلیو باندې دلته موږ څه وکړلو موږ یو انټیجر ټایپ انډیکس ویریبل او د ټی ټایپ موږ یو څه وکړلو دا ټی څه دا یو جنرالایز ټایپ دی د ټی ټایپ او دا موږ سره دا انټیجر ټایپ دی اوس دلته موږ څه وکړلو په اف سټیټمنټ کې دننه مطلب موږ کنډیشن ټیسټینګ په بیس باندې څه کو په دغه ډیټا کې په دغه ارې کې چې کومه موږ جوړه کړله په مختلف انډیکس باندې ډیټا اچو انیشلی موږ سره د ارې انډیکس چې نه سٹارټ کیږي زیرو نه سٹارټ کیږي نو دا موږ څه وکړلو چې انډیکس ټیسټ کا کدا کې موږ سره د ویلیو چې کومه انیشل ویلیو دا د زیرو نه لیس وی ګریټر وی یا مطلب نیگیټیو ویلیو کم نشي کېدای موږ سره ارې انډیکس کلم نیگیټیو نشي کېدای ځکه موږ دلته ګریټر ساين لګالای او بل دا چې ممکن دی چې ونی ممکن دی چې 2 دی ممکن دی چې 3 ځکه چې موږ سره په څه همیشه پر خو به دا زیرو نه وي انیشلی زیرو وي بیا موږ سره 1 شي اوس 1 د زیرو نه ګریټر دی نو موږ ځکه دلته د کنډیشن کې ګریټر هم لګالای انیشلی به موږ سره دا ګریټر نه وي خو برابر خو به وي کنه دا به بیا څه کی دا به ټیسټ کی د سایز سره نو که سایز تو سره مثال په تور باندې تو زیرو ور کړو دا موږ سره به څه وشي چې سایز د زیرو کړو خو هیڅ شی هم په ارې کې نه انټر کیږي څومره ته ویلیو انټر کې سایز به همیشه پر تو سره د زیرو نه ګریټر ویلیو وي خدا کدا کنډیشن میچ شولو کدا کور وشولو نو څه وکا چې دا کومه په دغه کې کوم قسم ویلیو راغلی ګوره موږ سره نورمالي چې کله موږ ارې جوړه کو ارې به فکس وا ارې به یا انټیجر وا یا به فلوټ وا یا به کریکټر وا دا اوس موږ سره ډاینامیک شوله چې کوم ټایپ ډیټا ولا تر اوله کې ډاینامیکلی دغه کې به دا کیپیبیلیټي وي چې دا به ځون کې سٹور کولای شي اوس دا ویلیو موږ سره چې دا فکس نه دا ډاینامیک ته ځکه دلته موږ په ټی کې اچالې ده په ټی کې پرن ټایم چې کوم ټایپ ډیټا راغله دا به اتوماتیکلی ما ټایپ شي او ویلیو به موږ سره اساین شي په چی شي باندې په فرست انډیکس باندې دا سی بیا په نیکست انډیکس باندې تر هغه کومه پورې چې دا کنډیشن یې موږ سره فل کمپلیټ شوی نه وي بیا موږ سره چې کله زه ډیټا راخلم اوس مو په ارې کې انټیجر ټایپ ډیټا چالي نو دلته به اتوماتیکلی دا انټیجر ټایپ ویلیو ریټرن کوي کما په کې فلوټ چالي دا به فلوټ ټایپ ریټرن کوي سلا ځکه چې دا مو ډاینامیک کړی دی دلته مو فکس کړی نه دی دا مو دلته ډاینامیک کړی دی دلته مو کته خیال وکړو چې کوم ټایپ ډیټا مو دلته ورسره لیکلی نه چې دا ایکوال ټو انټیجر وي یا فلوټ یا سټرینګ وي بلکې چې په دغه کې د کوم ټایپ ډیټا راشي په دغه کې به د فلیکسیبিলিټي وي دا به ځون کې سٹور کولای شي نو دلته اوس د انډیکس نه مونږ به انیشل چې کوم انډیکس ته دا نه بر ویلیو سٹارټ کو اپری په درومو چې کومه پرې مونږ سره دا کنډیشن نه وی فالس شوی دا کنډیشن به په هر ریټرن سټیټمنټ کې کتل شي کله کنډیشن مونږ سره ټرو نو څه وکا په ارې کې په د کوم انډیکس راغلی په دغه انډیکس په ویلیو ریټرن کا فالس شو نو څه ریټرن کا زیرو ریټرن کا مطلب دا کله ته په ارې کې ډیټا نه چلی ته ډیټا راغلی دا به توله څه ریټرن کی دا به زیرو ریټرن کی اوس دغه نه بعد مونږ دلته څه دان څه استعمال کړی دی دا څه دی دا ته مونږ ډیسټرکټر نورمالي دا په خپل باندې لیکل شي دلته چونکې مونږ ډاینامیکلی دوست ما ویلیو چې کله مونږ یو ارې ډاینامیکلی انیشلایز کو نو ابته ایکسپلیسیټلی په خپل په کوډ باندې دغه میموري ریلیز کې ا میموري په خپل نه ریلیز کوي د پروګرام په ټرمینیشن باندې چې ته ډاینامیک میموري لوکیشن وکي نو تاسو سره میموري نه ریلیز کیږي دغه وجه نه دلته مونږ شي کړی په ډیلیټ اپریټر باندې دا مونږ سره یو اپریټر دی چې په دغه باندې ډاینامیکلی مونږ سره میموري ډی الوکیټ کیږي نو په نیو دوا اپریټر دی در سره یاد وساتو دا به مخکې په جاوا کې بیا دغه ډیر استعمال دی چې یو نیو دی یو ډیلیټ دی همیشه پر په جاوا کې ته سره داسې آبجیکټ جوړالای نشي چې تو نیو اپریټر نه استعمال کړی الته به همیشه پر لاست سټیټمنټ به تو پروګرام کې شوی دا به ډیلیټ سټیټمنټ دی چې تو کومه میموري ریزرو کړی چې دا ډی لوکیټ شي نو دلته هم چونکې ډیسټرکټر موږ سره یو داسې سپیشل ممبر فنکشن دی چې دا په کوم آبجیکټ چې تو میموري ریزرو کړی کلم چې دا آبجیکټ ټرمینیټ کیږي په ټرمینیشن کې اتوماتیکلی دا کال شي چې کال شي موږ په کې نه لیکلي چې دا آبجیکټ ته کومه میموري ملاو شوی دا ډی لوکیټ کنه دا به میموري ریلیز کی راو شو دلته موږ شی وکړلو موږ یو آبجیکټ جوړ کړو د ډاینامیک ارې والا او دلته ولا مو ټایپ شی کړو انټیجر مکړو چې انټیجر مکړو دلته مو ارې لا سایز شی ورکړلو 5 مکړلو نو دا مطلب دا چې 15 انډیکس یې په کې جوړې شوی اوس د شی کم
زه غواړم چې په پیله انډیکس کې دلته ګوره چې سیټ فنکشن تاسو وکړو په سیټ فنکشن کې دوی ویلیو راځي یو انډیکس راځي چې په کوم انډیکس ته ډیټا اچي دویمه چې کومه ډیټا تر لګي نو زه چونکې مونږ ته پته ده چې پیله انډیکس څه دی 0 دی نو مونږ اولنې ویلیو په 0 انډیکس واچله دویمه ویلیو اوس مونږ سره 5 انډیکس دی ټوټل د 0 نه تر 4 پورې مونږ صرف یو دوی ویلیو واچلې چې دوی واچل شو خو شلم کې اچل شي چې سایز یې سره سړ وي 15 وینو دا کې 15 ویلیو ته اچاله شي مونږ په 2 انډیکس ویلیو واچلې دا کومې ویلیو چې واچلې دا به بیا مونږ ریډ کو په څه شي سره په دغه آبجیکټ سره په دغه آبجیکټ سره به زه کال کوم د ګیټ ویلیو فنکشن نو په 0 انډیکس چې کوم دلته اوس دا مونږ انډیکس ګوره دلته راغلی که تاسو خیال وکړو دغه فنکشن څه سیګنیچر دی کله چې دا فنکشن کال شي په کوم آبجیکټ سره په هغه آبجیکټ کې به د انډیکس ویلیو رادرومي دلته تاسو کتای شو مونږ د انډیکس ویلیو ورکړه چې ورکړه دلته به دا کنډیشن ټیسټ کی کنډیشن میچ شو چې میچ شو مونږ سره به څه وکړي په دغه انډیکس چې کومه ویلیو یا به ریټرن کی یا دویم پیره مونږ بیا څه کړی مونږ پکې 1 ورکړو چې 1 ورکړلو پهله کنډیشن کې مونږ سره څه و دا انډیکس برابر او په دغه کې ګریټر دی چې ګریټر د کنډیشن ټرو شو دلته به مونږ له څه راکې دا ویلیو به راکې نه دا دوه ویلیو به ریټرن شي بیا مونږ څه کړی یو دویمه ارے کریټ کوو ډاینامیک ارے او مونږ ولا سایز کوم ټایپ جوړو string type ای string type چکلو نو string کې مونږ سره دا یو داسې ډیټا ټایپ دی بلټ ان ډیټا ټایپ دی چې په دغه کې دا کیپیبلیټی ده چې ډاینامیکلی د هر سایز string ته په دغه کې اساین کولای شي اوس دلته مونږ چې وکړو مونږ یې جوړ کړه د string لپاره د څه مطلب شو چې دوه میموري کنیکټډ لوکیشن وذ ډاینامیک سایز دا لوکیټ شول چې په دغه کې ته ډیفرنٹ سایز ولا string دوه چالای شي مونږ چې کړه په دغه یې په فرست انډیکس باندې د دریو وړو string درې ورډ نه جوړ شوی C++ درې ورډز دي کنه درې لیټرز دي مونږ پکې دا واچلو په دویم انډیکس باندې مونږ چې واچلو مونږ پکې واچلو ټمپلیټ نو که سایز یو ګوره سایز ډیفرنٹ دی دا ډیفرنٹ څنګه مونږ سره پکې دلته سیو کیږي دا ځکه چې مونږ سره په دغه کې دا کیپیبلیټی شته په دغه ډیټا ټایپ کې چې پرنټ ټایم باندې چې وړانه مې وړوکې سایز ورکوي چې غټ سایز ورکوي او دا به مونږ سره انیشلایز شي و ما په څه شي سره دا چې کومې مونږ سره string اریا په دغه سره به دا get function initial index او get value مونږ سره first index دغه دواړو نه به زه چې کوم دا ډیټا به ریډ کوم دا به زه کمپایل کوم کمپایلیشن نه بعد به دا پروګرام رن کوم ډېر غټ کار یې وکړو پهله ویلیو ریټرن کړله 10 بیا دویمه ویلیو دا پکې مونږه چالیم دي کنه بیا چې وکړلو په ما سیم چې کوم مونږ کلاس جوړ کړی دی په هغه کې په دغه ارے کې انټیجر ټایپ ډیټا هم سیو کېدی شي په دغه کې مونږ سره کوم ټایپ ډیټا string ټایپ ډیټا او کلان دی تاسو غواړو چې د فلوټ ټایپ ولا پکې واچو نو دا فنکشن به زه دا ځنه چې د څومره لیکلم دي دا به زه کاپی کوم دلته به پیسټ کوم دلته به څه وکم دلته به فلوټ کوم دلته فور ایگزامپل مو څه کړلو دلته به زور سره اف ولیکم دا د فلوټ ارے شولا دلته به اف ارے کوم دلته به اف ارے کوم اوس پکې درې قسمه ډیټا ریکمپایل به کوم دغه نه بعد به زه څه وکم دا به رن کوم چې رن مکړو نو اوس په دلته درې وړه قسمه ډیټا هم شو کې انټیجر فلوټ دغه نه علاوه string اولنې ویلیو موږ سره انټیجر د دویم کې څه وکړلو ټایپ کنورژن یې وکړلو که د څه یې وکړو ښه فنکشن ما په دغه آبجیکټ سره کال کړی نه دی ما په انټیجر ټایپ سره کال کړی دی ریمه کمپایل کړلو رن م کړلو چرن مکړو اوس په بس انټیجر کې انټیجر په فلوټ کې فلوټ او په string کې string او دا موږ سره مختلف اگزامپل په ترو باندې موږ کوشش وکړلو چې ټمپلیټ تاسو ته کم از کم چې چیرته راشي چې دا نه وي چې موږ نه لیدلی او بس تاسو په کورس کې یو اگزامپل پیدا چې یو اگزامپل ورته په فنکشن وکا یا ورته په کلاس وکا او بهرحال لاندې چې کوم مطلب موک معلومات کړي لاندې نه شو یو کالج کې نه کړی چونکې ټیم وو نو بس بهتره دا په نیکست کلاس کې کوي که نشته نیکست کلاس
سبا څه جمعه ده سبا نشته دی منډې نه به تاسو نوی سمیسټر شروع کیږي نو په دغه کې زه بهرحال په منډې که شروع کېدوم زه به کوشش وکم چې فایل هینډلینګ نه څه نه څه زه تاسو ته وکم دا به زه تاسو ته وکم ځکه چې اوس الریډي ټایم تقریبا چې پوره دی نو نور په دغه کې فایل هینډلینګ ولې نه کیږي